شمالی وزیرستان د درپخیلو میرانشاه سربنکای او همزونی د مشرانو او پوزی چارواکو ترمنځ په جرګه کې د امن امان د پولیو کمپاین او امنیتی مسایلو په اړه خبرې اترې شوي. د باجوړ سکاوټس کمانډن په هدایت د متعلقه وینګونو کمانډرانو د بمی چاودنې د اوو شهیدانو خاندانو سره غمرازي او تعزیت په اړه ملاقاتونه کړي او د شهیدانو کورنیو ته یې د راشن پیکیجونو او مالی مرستې ورکړي. د اکسایز اینډ ټیکسیشن ډیسک تر اوسه د جنوبي وزیرستان وانا او سراروغه سیمو کې د سیکورټي فورسز په مرسته 15,650 نه زیاتو ګاډو رجسٹریشن مکمل کړی دی. د شمالی وزیرستان په سپینوان تحصیل کې پوځي چارواکو د پولیو کمپاین د کامیابۍ لپاره د پولیو ټیمونو او ځایي خلکو سره لیدنه کړې. په بنو کې د سیکورټي فورسز په مرسته کرکټ لیګ په کامیابۍ سره روان دی. د لوبغاړو د حوصله افزایی لپاره بریګیډ کمانډر ګډون کړی. د چترال په ډومیل نثار او مضافاتو کې پوځي چارواکو په مستحقو کورنیو کې د یخنۍ ګرمې جامې ویشلې دي.